او سره رسیږو د یوسف مبارکې سورې ته چې د قرآن عظیم الشان دولسمه سوره ده. په مکې معظمې کې را نازله شوې ده. یو سلو یوولس آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. پناهوړم الله تعالی شړل شوي شیطان څخه. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی. الف لام را تلک آیات الكتاب المبین. الف لام را دا د هغه کتاب آیاتونه دي چې خپل مدعا ښکارا روښانه بیانوي. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. من هغه نازل کړی دی قرآن مګرځولی دی په عربي ژبه کې تر څو چې تاسې عرب پر هغه باندې په ښه شان پوه شئ. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. أي محمد صلى الله عليه وسلم موږ دا قرآن تا ته وحی کړی دی په ډېر ښه اسلوب سره پیښې او حقایق درته بیانوو که نه مخکې له دې خو له دې شیانو نه بیخي بې خبره وې. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. دا د هغه وخت یادونه ده چې کله یوسف علیه السلام خپل پلار ته وویل پلار جانه ما خوب لیدلی دی چې یوولس ستوري دي او لمر او سپوږمۍ ده او هغوی ما ته سجده کوي. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. په ځواب کې د هغه پلار وویل زوی کیا دا خوب د خپلو ورونو ته مه وایه که نه نو هغوی به ستا د ربړولو په هڅه کې شي. حقیقت دا دی چې شیطان د انسان ښکاره دښمن دی. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. او همدا سی بووی لکه څنګه چې تا په خوب کې لیدلی دی چې ستا رب تا د خپل کار لپاره وټاکي او تا ته به د خوبونو او حوادثو تعبیر درزده کړي او پر تا او د یعقوب علیه السلام پر ټبر باندې به خپل نعمت په همغه شان پوره کړي لکه څنګه یې چې له دې نه مخکې ستا په مشرانو ابراهیم علیه السلام او اسحاق علیه السلام باندې پوره کړی دی. دا یقیني ده چې ستا رب پوه او د حکمت خاوند دی. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. حقیقت دا ده چې د یوسف علیه السلام او د هغو د ورونو په قصه کې د دې پوښتونکو یعنی د حق د پلټونکو لپاره سترې نښانې دي. قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. دا قصة دا سپیل کیږي چې د هغو ورونو په خپل منځ کې سره وویل دا یوسف او د هغو ورور دواړه زموږ پلار ته له موږ ټولو نه زیات ګران دي په داسې حال کې چې موږ یو پوره ټولګی یو. اختیار خبره دا ده چې زموږ پلار بیخي سربداله شوی دی. اقتلوا یوسف او اطرحوه ارضا یخلو لکم وجه ابیکم و تکونو من بعده قوما صالحین. زه یوسف ووژنئ یا هغه چیرته وغورځوئ تر څو چې ستاسې د پلار پاملرنه یوازې ستاسې لوري ته راواوړي د دې کار له کولو نه وروسته بیرته نیکان شي.
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. پدې سره لهغونه یو ویل یوسف موجنی بیا که څه کوي نو هغه په کومه تیاره څا کې وغورځوي کوم تلونکی راتلونکی کاروان به یې راوباسي. قالوا یا ابانا ما لك لا تأمنا على یوسف وإنا له لناصحون. هغوی له دې تړون وروسته خپل پلار ته ورغلل ویې ویل پلار جان څه خبره ده چې ته د یوسف په باب پر موږ باندې اعتماد نه کوې په داسې حال کې چې موږ خو د هغه رښتیاني خواخوږي یو. ارسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. سبا هغه له موږ سره ولیږه یو څه میوه دانه به وخوري او لوبې او ساتیري به هم وکړي موږ د هغه د ساتنې څارنې لپاره موجود یو. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. پلار وویل ستاسې لخوا د هغه بېول پر ما ګران تمامي یو زه ویرېږم چې چېرته یې لیوه ونه خوري او تاسې به ورڅخه په غفلت کې یاست. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. غو جواب ورکړ چې زموږ په موجودیت کې لیو خوري په داسې حال کې چې موږ یوه قوي ډله یو نو بیا خو به موږ ډېر زیانکار یو. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. په دغه شان ټینګار کولو سره یې چې کله هغه له ځان سره بوت او هغوی وپتېله چې هغه په یوه تیاره څا کې واچوي نو موږ یوسف ته وحی وکړه چې یو وخت به راشي چې ته به دوی ته دغه حرکت ور په زړه کړي دوی د خپل کار له نتایجو نه ناخبره دي. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. مارکام هغوی په ژړا انګولا خپل پلار ته راغلل او ویې ویل پلار جانه موږ د ځغلېدو په مسابقه بوختو او یوسف مو د خپلو اسبابونو څنګ ته پریښی وو چې په دې ترڅ کې لیوه راغی هغه یې وخوړ ته به زموږ په خبره باور ونه کړې که موږ رښتینی هم اوسو. وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. او هغوی د یوسف کمیس د دروغو په وینه لړله یې له ځانه سره راوړی وو د دې په اورېدلو د هغو پلار وویل بلکې ستاسې نفس ستاسې لپاره یو لوی کار آسانه کړ ښه نو صبر به وکړم او په ښه شان به یې وکړم کومه خبره چې تاسې غوټه کوئ پر هغې باندې له همغه الله نه مرسته غوښتل کېدای شي. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. ها خوا یو کاروان راغی او هغه خپل سقاو د اوبو راوړلو لپاره ولیږه سقاو چې په څا کې ډوله وغورځوله نو د یوسف په لیدلو یې نارې کړې مبارک دې وي دلته خو یو هلک دی هغو خلکو هغه د تجارت مال وګاڼه پټې کړ په داسې حال کې څه چې هغوی کول خدای پرې خبر و. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين.
په پای کې هغوی هغه په لږ غوندې بیه د څو درهمو په بدل کې خرڅ کړ او هغوی د هغه د بیې په موضوع کې دومره زیات هیله من نه وو. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن اکثر الناس لا يعلمون. د مصر کوم سړي چې هغه واخیست هغه خپلې مېرمنې ته وویل دای په ښه شان ساته لرې نه ده چې دای زموږ لپاره ګټور ثابت شي یا موږ دای په زوی ولی ونیسو. په دې ډول موږ د یوسف لپاره په هغه ځمکه کې د ټینګښت زمینه برابره کړه او په چارو باندې د پوهېدو او د خوبونو د تعبیر د ورزده کولو انتظام وکړ. الله خپل کار کوي خو زیاتره خلک نه پوهېږي. ولما بلغ اشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. او کله چې هغه پوره ځوانۍ ته ورسېد نو موږ هغه ته د فیصلې قوت او علم ورکړ. په دغه ډول موږ نیکانو ته مکافات ورکوو. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. دو کومې ښځې په کور کې چې هغه وو هغې خپل ځان ته د هغې توجه جلبوله او یوه ورځ یې ورونه وتړله ویې ویل چې راشه. یوسف وویل پناه په خدای زما رب خو ماته ښه منزلت راکړی او زه دا کار وکړم. داسې ظالمان هیڅکله برای نشي موندلی. ولقد همت به وهم بها لولا ان رآ برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. هغا ده هغ خواتا ورمخ شوا او يوسف با هم ده هغي لوري تا ورمخ شوا وای که ده خپل رب دلیل نوائی لیدلائی. دا سی وشول ترسو چه من لهغین بدی و بی حیائی استکرو. په حقیقت کې هغه زموږ له غوره کړای شوو بندګانو څخه و. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر والف يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من اراد باهلك سوءا الا ان يسجن او عذاب اليم. په پای کې یوسف او هغې وړاندې وروسته د دروازې خوا ته منډه کړه او هغې د شا لخوا د یوسف کمیس په راکشولو سره څیرې کړ. په دروازه کې دواړو د هغې میړه موجود ومونده. د هغه په لیدلو سره ښځې وویل د هغه چا څه سزا ده چې ستا کورنۍ ته خراب نیت ولري؟ له دې پرته بله یې څه سزا کېدلی شي چې بندي کړای شي یا سخت عذاب ورکړی شي؟ قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. يوسف والديز ما دجلبولو حد سكولا د هغې ښځې له خپل ټبر نه یو چا د نښې بېلګې شاهدي وړاندې کړه چې که د یوسف کمیس د مخې نه شلېدلی وي نو ښځه رښتینې ده او دی دروغجن، او که د هغه کمیس د شا له لوري شلېدلی وي نو ښځه دروغجنه ده او دی رښتونی. فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. کله چې میړه ولیدل چې د یوسف کمیس د شا له لورې شلېدلی دی نو ویې ویل دا ستاسې ښځو مکرونه دي، په رښتیا چې ستاسې چلونه د حد نه زیات دي. یوسف اعرض عن هذا
واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. يوسف لدي خبر نتيرش او اي خزي تدخ بلي گناه بخنو وغالا هم دا تي پاسل كي گناه كاروي. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. دخار خدو پخبل منزو كي آوازا گڑك رچيد عزيز ميرمن پخبل ظلمي غلام پسي شويده مينه ناقرار کرده زمون پنست خو هغه په څرګند ډول غلط کار کوي. د یوسف مبارکه سوره چې د قران عظیم شان دولسمه سوره ده په مکی معظمه کې را نازله شوې ده. یو سل یولس آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له یو دیرشم آیت څخه اورئ. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. غي چه ده هغو ده غل مكره دكي خبره واوري دي نو په هغو پسي استازه واسطه و ده هغو لپاره ده تكي كولو مجلس جور کرد او په میلمستیا کې د هر یوې په وړاندې یوه یوه چاړه کېښودله. بیا په همغه وخت کې چې کله هغوی میوې پرې کولې خوړلې هغې یوسف ته وویل چې د هغو مخې ته راووزه. کله چې د هغو ښځو نظر پر هغه باندې ولګېد نو هغوی هکې پکې پاتې شوې او خپل لاسونه یې غوڅ کړل او غیر اختیاري وویل پاک دی الله دا سړی خو بشر نه دی دی خو کومه لویه پرښته ده. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكون من الصاغرين. دا عزیز میرمنی وویل وګوری دا د هغه څوک چې د هغه په باب تاسې په ما پورې خبرې کولې بېشکه چې ما د ده د جلبولو هڅه کړې وه خدای وژغورل شو. که دای زما وینا ونه مني نو بندي او ډېر ذلیل او خوار به کړای شي. قال رب السجن احب الي مما يدعونني اليه والا تصرف عني كيدهن اصب اليهن واكن من الجاهلين. یوسف وویل ای زما ربه د دې په نسبت بندي کېدل ما ته ښه دي چې زه هغه کار وکړم چې دا خلک له مانه غواړي او که ته د هغو دسیسې له مانه دفع نه کړې نو زه به د هغو په دام کې ونښلم او په ناپوهانو کې به شامل اوسم. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن انه هو السميع العليم. د هغه رب د هغه دعا قبول کړه او ده هغو خزو چلونه ورسخه دفع کرل بیشکه هم غدای چه ده هر چا اوری او په هر چه پوهیگی. ثم بدا لهم من بعد ما رأه الآیات لیسجننه حتى حین. بیا هغو تا ده فکر ورغای چه دیوی مودی لپاره هغه بندی کری په داسې حال کې چې هغوی د هغه د پاکلمنۍ او په خپله د خپلو مېرمنو د ناوړه چلند څرګندې نښانې لیدلې وې. ودخل معه السجن فتيان قال احدهما اني اراني اعصر خمرا وقال الاخر اني اراني احمل فوق راسي خبزا تاكل الطير منه نبئنا بتاويله انا نراك من المحسنين. بندیخانی ته دوه نور غلامان هم له هغه سره ننوتل. یوه ورځ له هغو نه یو تن هغه ته وویل ما په خوب کې لیدلی دي چې زه انګورو د شراب لپاره زبیښم. بل وویل ما ولیدل چې زما پر سر باندې ډوډۍ ایښي دي او مرغان یې خوري. دواړو وویل موږ ته د دې تعبیر وکړه موږ وینو چې ته یو ښه سړی.
قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. یوسف وویل دلته چې کوم خواړه تاسو ته درکول کیږي د هغو له راتګ نه مخکې به زه تاسو ته د دې خوبونو تعبیر وکړم. دا علم له هغو علمونو نه دی چې زما رب ما ته راکړی دی. واقعیت دا دی چې ما د هغو خلکو تګلاره پریښي ده چې په الله باندې ایمان نه راوړي او له آخرت نه منکران دي. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. دخبل مشران إبراهيم عليه السلام إسحاق عليه السلام أو يعقوب عليه السلام تقلار مغورا کرده زمون دا کار نده چل الله سر توک شريك وانگيرو په حقیقت کې دا په مونږ او پر ټولو انسانانو باندې د الله فضل دی چې هغه مونږ له خپل ځانه پرته د بل چا غلامان نه یو ګرځولي خو زیاتره خلک شکر نه باسي. یا صاحبی السجن اارباب متفرقون خیر ام الله الواحد القهار. ای د زندان ملګرو تاسو په خپله فکر وکړئ چې ډېر بېلابېل معبودان ښه دي یا هغه یو الله چې پر ټولو باندې برلاسی دی. ما تعبدون من دونه الا اسماء سميتموها انتم واباؤكم ما انزل الله بها من سلطان ان الحكم الا لله امر ان لا تعبدوا الا اياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. له هغه خدای پرته چې تاسې د چا بندګي کوئ هغوی له دې پرته نور هیڅ نه دي چې صرف څو نومونه دي چې تاسې او ستاسې پلرونو ایښي دي. الله د هغه لپاره کوم سند نه دی نازل کړی. د فرمان روایي قدرت له الله نه پرته د بل هیچ چا لپاره نشته. د هغو حکم دی چې پخپله له هغه نه پرته تاسې د بل هیچ چا بندګي مه کوئ. دا د ژوند سمه سیخه لاره ده خو زیاتره خلک نه پوهیږي. يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. اي دي زندان ملگرو ستاسي دو خوب تعبير داده چه لتاسي نيوتن خوبا آزاد شي او خپل بادار يعني د مصر باچا ته شراب ورکړي. پاتې شو دوهم نو هغه به په دارو زړول شي او مرغان به یې سر په ټنګو ټنګو وخوري. د دې خبرې چې تاسې پوښتنه کوله داسې حکم شوی دی. وقال للذي ظن انه ناج منهما اذكرني عند ربك فانساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. بیا له هغو نه چې د چا په باب دا ګمان و چې هغه به خوشې کړای شي هغه ته یوسف وویل چې خپل بادار یعنی د مصر پاچا ته زما یادونه وکړه خو شیطان هغه داسې په غفلت کې وغورځاوه چې هغه خپل بادار یعنی د مصر پاچا ته د هغه ور یادول هیر کړل او یوسف څو کاله په زندان کې پاتې شو. وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون.
یوه ورځ باچا وویل ما په خوب کې لیدلی دی چې و چاغې غواوی دی چې و ډنګرې غواوی خوري او د غلې وشنه وږی دی او نور و وچ ای درباریانو ما ته د دې خوب تعبیر وښایاست که تاسې د خوبونو په مطلب باندې پوهیږئ قالوا اضغاث احلام وما نحن بتأویل الاحلام بعالمین هغوی وویل دا خو ګډوډ خوبونه دي او موږ د دغه شان خوبونو په مطلب باندې نه پوهیږو وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون له هغو دو تنو بندیانو څخه چې یو تن له زندان څخه ژغورل شوی و او هغه ته له یوې اوږدې مودې وروسته اوس خبره ور په زړه شوه هغه وویل زه تاسو صاحبانو ته د دې معنا درښیم ما لږ زندان ته یوسف ته ولیږئ یوسف ایها الصدیق افتنا فی سبع بقرات سمان یأکلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون غور غي ويويل يوسف ايل سرا تر پايا ريخ تونيا ما تد دي خوب مطلب وخايا چو چاغي غواوي دي و دنگري غواوي خوري او وشنه وگي دي او وچخاي چزه هو خلقو تبير تستونشم كلا دا چه غوي و پوهيگي قال تزرعون سبع سنين دهبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون يوسف ويل تر او کلونو پوری بتاسي ده کروندو کختونو پا کرنا بخت شي پا دي دوران کی چتاسي کم کختونا لو کرل لحقونا صرف لگونده برخه چتاسي ده خوراک لپارا پا درد خوری را او باسي او نور پخپلو وگو کی پرید دی ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون بیا به وکلونه ډیر سخت د قحطۍ او وچکالۍ راشي په هغه زمانه کې به هغه ټوله غله وخوړله شي چې تاسې به یې د هغه وخت لپاره راغونډه کړئ که څه وشپمیږي نو همغه به وي چې تاسې د تخم لپاره خوندي ساتلي وي ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون له هغه وروسته به یو کال داسې راشي چې په هغه کې به د رحمت په ورښتونو سره د خلکو فریاد واورېدل شي او هغوی به د انګورو او نورو دانو شیره وزبیښي او اوبه به ورڅخه وباسي وقال الملك ائتوني به فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم باچا ويل هغه ما تراولي خو کله چې استاذ یوسف ته ورغی نو هغه وویل خپل بادار یعنی باچا ته بیرته ورشه او له هغه نه پوښتنه وکړه چې د هغو ښځو څه معامله ده چې خپل لاسونه یې پرې کړي وو زما رب د هغو له مکارۍ نه ښه خبر دی قال ما خطبكن اذ راودتن یوسف عن نفسه قلن حاش لله ما علمنا علیه من سوء قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين باچا له هغو ښځو نه پوښتنه وکړه تاسې د هغه وخت څه تجربه لرئ چې د یوسف د مینې جلبولو هڅه مو کړې وه ټولو په یوه آواز وویل پاک دی الله موږ خو په هغه کې د بدۍ یو بڅری قدرې هم ونه مونده د عزیز مېرمنې وویل اوس حق څرګند شوی دی هغه خو همدا زه ومه چې د هغه د مینې د راجلبولو هڅه مې کړې وه بې شکه چې هغه بیخي ریښتونی دی ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين
یوسف وویل له دې نه زما مطلب دا و چې عزیز په دې وپوهیږي چې ما پسې شاه هغه سره خیانت نه و کړی او دا چې څوک چې خیانت کوي الله د هغو چلونه د بری په لاره نه سموي. دا یوسف مبارکه سوره چې د قرآن عظیم الشان دولسمه سوره ده په مکې معظمې کې رانازله شوې ده. یو سل یولس آیاتونه لري. تلاوات او پښتو ترجمه یې له 350 آیت څخه اورئ. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. زد خپل نفس خ نوایم نفس خو په بدی باندې هڅون کړي مگر دا چې په چا باندې زما در رب رحمت وي بشک زما رب ډیر بخونکی او رحم کوونکی دی. وقال الملك ائتوني به استخلصه لنفسي فلما كلمه قال انك اليوم لدينا مكين امين. باچا وویل هغه ما ته راولئ تر څو چې زه هغه د ځان د خدمت لپاره مخصوص کړم. کله چې یوسف له هغه سره خبرې وکړې نو هغه وویل اوس ته زما په وړاندې قدر او منزلت لرې او ستا په امانتدارۍ باندې پوره ډاډینه ده. قال اجعلني على خزائن الارض اني حفيظ عليم. یوسف وویل د هیواد خزانې ما ته وسپاره زه ساتونکی هم یم او عالم هم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. بدي توغا من پهغه هواد كي ده يوسف لپاره ده حاكميت لارا اواركرا ده هغه خوکه و چې په هغه هیواد کې چې چیرته یې غوښتل ځان ته ځای جوړ کړي. موږ خپل رحمت چاته مو چې خوښه شي ور په برخه کوو. د ښو کسانو اجر له موږ سره نه ضایع کیږي. ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون. او د آخرت اجر د هغو کسانو لپاره ډیر غوره دی چې ایمان راوړي او د خدای له ویرې سره کار کوي. وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. دا يوسف عليه السلام ورونا مصر تراغلل او دا هغه پوران دي حاضر شول نو هغوی او پیجندل خو هغوی هغه او نه پیجندل. ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين. بیا چې کله هغه د هغو څټه تیاره کړله نو د خوځېدو په وخت کې هغو ته وویل خپل میرانی ورور ما ته راولئ نو ګورئ چې زه په څه شان پیمانه ډکه اړوم او څنګه میلمه پالنه کوم. فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون. که تاسي هغه رانولئ نو له ما سره ستاسي لپاره څه غلن نشته بلکې تاسي به ما ته نږدې هم رانشئ. قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون. وغوويل من بهت وكرو چپلار ده غپو لگلو رازي شي او من بدا كار هرم رو وكرو. وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها اذا انقلبوا الى اهلهم لعلهم يرجعون. یوسف غلامانو ته اشاره وکړه چې دوی چې د غلې په بدل کې کوم مال ورکړی دی هغه په پټه د دوی په څټو کې کیږدئ. دا کار یوسف په دې هیله وکړ چې هغوی به کور ته په رسېدو سره خپل بیرته ورکړی شوی مال وپیژني یا به د دې پیرزوینې احسان سترګې ونیسي او کیدای شي چې بیا راشي. فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون.
کله چې هغوی خپل پلار ته ورغلل نو ویې ویل پلار په راتلونکي وخت کې مونږ ته غلا نه راکوله کیږي نو ته زموږ ورور له مونږ سره ولیږه تر څو چې مونږ غله راواخلو را یې وړو او د ده ساتنه زموږ په غاړه ده قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين پلار ځواب ورکړ آیا زه پر تاسې باندې د ده په باب هماغسې اعتماد وکړم لکه چې له دې نه مخکې مې د ده د ورور په باب در باندې کړی دی الله ډیر ښه ساتن دوی دی او هغه تر ټولو زیات رحم کوونکی دی ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير بیا کله چې هغوی خپلې څټې پرانیستلې نو ولیدل چې د هغو مال هم بیرته ورکړای شوی دی دا یې چې ولیدل هغو وویل پلاره نور مونږ څه غواړو ګوره دا زموږ مال هم بیرته راکړای شوی دی نو اوس به مونږ ولاړ شو او د خپلې کورنۍ لپاره به غله راوړو د خپل ورور ساتنه به هم وکړو او یو اوښ بار به نور هم زیات راوړو دومره غله به په آسانۍ سره زیاته شي قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتنني به إلا أن يحاط بكم فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل د هغو پلار وویل زه به هیڅکله هغه له تاسې سره ونه لیږم تر څو پورې چې تاسې د الله په نوم له ما سره لوز ونه کړئ چې دی به هرومرو بیرته ماته راولئ مګر دا چې تاسې چیرته محاصره کړی شي کله چې هغو ورسره خپل خپل تعهد وکړ نو هغه وویل ګورئ زمونږ پر دې وینا باندې الله ساتونکی یعنی وکیل او ګواه دی وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون بیا هغه وویل زما زامنو د مصر پایتخته له یوې دروازې مه ننوځئ بلکې له بېلابېلو دروازو ورشئ خو زه د الله له غوښتنې څخه تاسې نشم ژغورلی د هغه له امر نه پرته د بل هیچا امر نه چلیږي پر همغه باندې ما توکل کړی دی او هر څوک چې توکل کوي پر همغه دې وکړي ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون او پیخه هم داو شوه چې کله هغوی د خپل پلار له لارښوونې سره سم ښار ته له بېلابېلو دروازو نه ورداخل شول نو د هغه دغه احتیاطي تدبیر د الله د غوښتنې په مقابله کې هیڅ په درد ونه شو خوړلی خو صرف د یعقوب علیه السلام په زړه کې چې یوه تلوسه وه د هغې پوره کولو لپاره هغه تر خپلې وسې هڅه وکړه بې شکه هغه زموږ د ورښودلي علم خاوند و خو زیاتره خلک د موضوع په حقیقت باندې نه پوهېږي ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون دوی چې د یوسف علیه السلام حضور ته ورغلل نو هغه خپل ورور ځان ته بیل وغوښت او ورته یې وویل چې زه ستا هماغه ورور یم چې ورک شوی وو
اوس ته د هغو چارو اندېښنه مه کوه چې دوی کړي دي. فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون. یوسف چې کله د دوی څټې وتړلې نو هغه د خپل سکني ورور په څټه کې خپل جام کېښود. بیا یې آواز کوونکي نارې کړې، ای کاروانیانو تاسې غله یې. قالوا واقبلوا عليهم ماذا تفقدون. هغوی را وګرځېدل، پوښتنه یې وکړه ستاسې څه شی ورک شو؟ قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وانا به زعيم. د باچا نوکرانو وویل موږ د باچا جام ورکړی دی، او د هغه خانه سامان وویل هر څوک چې راوړي د هغه لپاره د یو اوښ بار مکافات دی، دا به زما په غاړه وي. قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الارض وما كنا سارقين. دغه ورونو وویل په خدای قسم دی تاسې ښه پوهېږئ چې موږ دغه هېواد ته د فساد کولو لپاره راغلي نه یو او موږ غله نه یو. قالوا فما جزاؤه ان کنتم کاذبین. هغوی وویل ښه نو که ستاسې خبره دروغ ثابته شي نو د غله څه سزا ده؟ قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين. وویل ده هغه سزا د چا له څټې نه چې څه شی راووت هغه دې خپله په خپله سزا کې وساتل شي. زمون په نزد خو داسې ظالمانو ته د سزا ورکولو همدا مقررات دي. فبدأ بأرعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم. نو یوسف له خپل سکني ورور نه مخکې د هغو د څټو په لټولو پیل وکړ. بیا یې د خپل ورور له څټې نه ورک شوی شی په لاس راوړ. په دې ډول موږ په خپل تدبیر سره د یوسف ملاتړ وکړ. د هغه دا کار نه و چې د باچا په دین یعنې د مصر په پادشاهي قانون کې خپل ورور نیولی وای، مګر دا چې الله همدغسې وغواړي. زمونږ چې چاته خوښه شي د هغه درجې لوړوو، او د هر علم خاوند د پاسه یو بل لوی عالم شته. قالوا ان يسرق فقد سرق اخ له من قبل فاسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قال انتم شر مكانا والله اعلم بما تصفون. دوی وویل کدای غلا وکړي نو هیڅ د حیرانتیا خبره نه ده، له دې نه مخکې د دوی ورور یوسف هم غلا کړې ده. یوسف دا خبره په زړه وزغمله خو حقیقت یې هغوی ته څرګند نه کړ. صرف تر شونډو لاندې دومره وویل چې ډېر زیات بد خلک یې تاسې، پر ما باندې چې مخامخ کوم تور لګوي د هغه په حقیقت باندې خدای ډېر ښه پوهېږي. قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين. وي ويل ايد اقتدار واكمنا عزيزة دو دي بلار دير زياد سبنجيرا يسرعي ده تدو دي بزاي لمونا كوم يوونيسا منتار دير نيكزنا انسان وينو. قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون.
یوسف ویل خدای ته پناه وروړم بل څوک مونږ څنګه نیولی شو که مونږ هغه څوک پرېږدو چې مونږ له هغه سره مال موندلی دی او بل څوک ونیسو نو مونږ به ظالمان یو فلما استیأسوا منه خلقوا نجیا قال کبیرهم الم تعلموا ان اباکم قد اخذ علیکم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين. کله چې هغوی له یوسف نه ناامیده شول نو په یو ګوښه کې په خپلو منځو کې په مشوره لاس پورې کړ. له هغو نه چې کوم یو تر ټولو مشر و هغه وویل آیا تاسې نه پوهیږئ چې ستاسې پلار له تاسې نه د خدای په نوم څه تعهد او ژبنه اخیستې ده او له دې نه مخکې چې تاسې د یوسف په باب کوم زیاتی کړی دی هغه هم تاسې ته معلوم دی. اوس خو به زه له دې ځایه هېڅکله لاړ نه شم تر څو پورې چې زما پلار ماته اجازه رانه کړي او یا الله زما په باب څه فیصله ونه کړي چې هغه تر ټولو ښه فیصله کوونکی دی. ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين. تاسي لاشي خپل پلار ته وایي چې پلار ستا زوی غلا کړې ده مونږ هغه په غلا نه دی لیدلی څه چې مونږ ته معلوم شوي دي همغه بیانوو او د غیبی پیخو مخنیوی خو مون نشوی کولای. وَاسْأَلِ الْقَرْيَةَ الَّتِي كُنَّا فِيهَا وَالْعِيرَ الَّتِي أَقْبَلْنَا فِيهَا وَإِنَّا لَصَادِقُونَ. ته د خپلو معلوماتو لپاره د هغه کلي له خلکو نه پوښتنه وکړه چې مونږ پکې یو له هغه کاروان نه پوښتنه وکړه چې مونږ ورسره راغلي یو مونږ په خپله وینا کې بیخي ریښتوني یو. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم. پلار د دې سرګذشت په باب وویل په اصل کې ستاسې نفس ستاسې لپاره یو بله ستره خبره اسانه پرېښولې ده. ښه ده په دې باندې به هم صبر وکړم او په ښه شان به یې وکړم. دا څه لرې نه ده چې الله هغوی ټول له ما سره یو ځای کړي. هغه په هر څه پوهیږي او د هغه ټول کارونه په حکمت ولاړ دي. بیا یې له هغو نه مخ واړاو او ویې ویل چې هی هی یوسف هغه په زړه غمونه زغمل او د سترګو تورې سپین شوي وو. قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا او تكون من الهالكين. زامنو یې وویل د خدای لپاره تو خو تل هم دا یوسف یادوي د دې واره رسېدلی دی چې د هغه په غم کې خپل ځان ویلې کړې یا خپل ځان هلاک کړې. قال انما اشكو بثي وحزني الى الله واعلم من الله ما لا تعلمون. يا بني اذهبوا فتحدثوا من يوسف وأبيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. غوویل زه د خپل خپګان او د خپل غم فریاد له الله نه پرته بل چاته نه کوم او د الله له خوا نه چې څنګه زه خبر یم تاسې نه یاست. زما زامنو لاړ شي د یوسف او د هغه د ورور څه پته ولټوئ. د الله له رحمت نه ناامیده مه اوسئ. د هغه له رحمت نه کافران ناامیده کیږي.
فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوفلنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. کله چې دا خلق مصر ته لاړل د یوسف حضور ته ورغلل نو یې عرض وکړ چې ای واکمن سرداره مونږ او زمونږ کورنۍ په سخت کړاو کې اخته یو او مونږ یو څه ناچیزه غوندې پانګه له ځانه سره راوړې ده ته مونږ ته پوره غله راکړه او خیرات راباندې وکړه الله خیرات کوونکو ته مکافات ورکوي. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه أنتم جاهلون. د دې په اورېدو یوسف نور ځنډ ونه کړ. هغه وویل ایا تاسو ته د دې څه معلومات شته چې تاسو له یوسف او د هغه له ورور سره څه څه کړي وو کله چې تاسو ناپوهان وئ؟ قالوا أئنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. غيت كانوا خلوا ويل آياتي يوسفي غويل هو زی یوسفم او دا زما ورور دی الله پر مونږ باندې احسان وکړ. حقیقت دا دی که څوک له تقوا او صبر نه کار واخلي نو د الله په وړاندې د دغسې نیکو خلکو بدله نه ضایع کېږي. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. هغوی وویل په خدای قسم چې تاسې ته الله پر مونږ باندې فضیلت در بخښلی او په رښتیا چې مونږ خطاکارانو. قال لا تثریب علیکم الیوم یغفر الله لکم وهو ارحم الراحمین. هغه ځواب ورکړ نن پر تاسې کومه پړه نشته الله دې تاسې ته بخښنه وکړي هغه تر ټولو زیات رحم کوونکی دی. اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. زي زما دغه کمیس در سر یوسی او زما د پلار په مخ باندې وغوړوي د هغه بینایی به بیرته ورکړه شي او خپله ټوله کورنۍ ماته راولي. ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف فلولا أن تفندون. کله چې دغه کاروان له مصر نه روان شو نو د هغو پلار په کنعان کې وویل زه د یوسف خوشبویي محسوسوم نه چې تاسې دا ووایي چې زه په زړښت کې کاواکه یعنی ساده شوی. قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم. ذكور خلق ويل بخداء قسم تلات الوس بوري بهم غزار سوداي توب كي غرزي دلائي. فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. نو کله چې زیره یې راوړونکی راغی هغه د یوسف علیه السلام کمیس د حضرت یعقوب علیه السلام پر مخ باندې وغوړاو او په ناڅاپي ډول د هغه سترګې بیرته بینا شوې. په دې وخت کې هغه وویل ما تاسې ته نه وویلي چې زه د الله د لوري پر هغه څه پوهېږم چې تاسې ورباندې نه پوهېږئ. قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم. طول ويل بلارا اوز زمونگ دو گناه هونو دو بخل کی دولو پارا دعا وکرا پر اختیا چه مونگ خطا کاران. هغه وویل زه به له خپله رب نه ستاسې لپاره بښنه وغواړم
هغه ډیر بخونکی او رحم کونکی دی. فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. کله چې دوی یوسف علیه السلام ته ورسېدل هغه خپل مور پلار له خپله ځان سره کېنول او خپلې ټولې کورنۍ ته یې وویل زی اوس ښار ته لاړ شي که د الله خوښه وي نو په امن او په بېغمۍ سره به اوسئ. ورفع ابويه على العرش وقروا له سجدا وقال يا ابت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. ښار ته له ننوتلو وروسته هغه خپل مور پلار پاڅول له ځان سره په تخت باندې کېنول او ټول د هغه په وړاندې بېواکه په سجده ټیټ شول. یوسف علیه السلام وویل پلاره دا زما د هغه خوب تعبیر دی چې ما مخکې لیدلی و زما رب هغه حقیقت وګرځاوه. د هغه د ښو پیرزوینه ده چې هغه زه له زندان نه راوویستلم او تاسې یې له بیدیانه دلته راوستلی له ما سره یو ځای کړئ په داسې حال کې چې شیطان زما او زما د ورونو تر منځه فساد اچولی و. واقعیت دا دی چې زما رب په نالیدلو تدبیرونو سره خپله غوښتنه ترسره کوي بېشکه هغه د علم او حکمت څښتن دی. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. إيزما ربا تا مات حكمت راكلا او ما ته د خوبونو او د پیښو د تعبیرونو پوهېدل رازده کړي دي. د ځمکې او آسمان هستوونکیه همدا تر زما په دنیا او آخرت کې سرپرستی زما خاتمه په اسلام باندې وګرځوه او په پای کې ما له صالحانو سره یو ځای کړه. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون. أي محمد صلى الله عليه وسلم دغه قصه د غیبو له خبرونو څخه ده چې مونږ تا ته وحي کوو که نه نو په هغه وخت کې خو ته موجود نه وې چې د یوسف علیه السلام ورونو په خپلو منځو کې په اتفاق کولو دسیسه جوړه کړې وه. ولا اکثر الناس ولو حرصت بمؤمنین خو ته که هر څومره وغواړې له دوی نه زیاتره خلک منونکي یعنی ایمان راوړونکي نه دي. وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين. په داسې حال کې چې ته په دې خدمت باندې له دوی نه کومه اجوره هم نه غواړې دا خو یو نصیحت دی چې د ټولو نړیوالو لپاره دی. وكأين من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. په ځمکه او آسمانونو کې څومره نښانې چې پر هغو باندې دوی تیریږي او یوه ذره پاملرنه ورته نه کوي. وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. زياتر لدينا الله منيخ وبدي دول چله غسرا نور شريكوي. أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون. ایا دوی ډاډه دي چې د خدای د عذاب کومه بلا به دوی ونه نیسي یا به پا
په بے خبری کی د قیامت ساعت په ناڅا پی ډول ور باندې را نشي. قل هذه سبيلي ادعو الى الله على بصيرة انا ومن اتبعني وسبحان الله وما انا من المشركين. ته دوی ته په ډاګه ووایه زما لاره خو دغه ده، زه د الله لوري ته دعوت کوم، زه په خپله په پوره رڼا کې خپله لاره وینم او زما ملګري هم، او الله پاک دی او له مشرکانو سره زما څه اړیکه نشته. وما ارسلنا من قبلك الا رجالا نوحي اليهم من اهل القرى افلم يسيروا في الارض فينظروا كيف كان عاقبه الذين من قبلهم ولدار الاخره خير للذين اتقوا افلا تعقلون. اي محمد صلى الله عليه وسلم لتانا مخكي چمون كوم پیغمبران لیگلیو وغوية هم طول انسانان او ده هم دغو سیمو لو اوسیدون کو چخو او ده همو غو لوری تا مون وحی لیو، نو آیا دوی پز مکه که گرزی را گرزی نچه ده هغو قومون و عاقبت دوی تا ور په نظر نشی چل دوی نم مخ که تیر شویدی؟ پا باوری دول ده آخرت کور ده هغو کسانو لپار لا زیاد غرده چه هغوی ده پیغمبرانو ده ویناو منلو ده تقوا کرن لارا غره کرن. آیا اوس با هم تاسی نپوهیگی؟ إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. أنتر دي پوری چکل پیغمبران دا خلقنا نومی دشول او خلقو هم داوان گیرل چه حقوط دروغ ویل شویدی، نو په ناڅاپي ډول پیغمبرانو ته زموږ مرسته ورسېدله. کله چې دغسې وخت راځي نو زموږ قانون دا دی چې چا ته چې زموږ خوښه شي نجات ورکو او پر مجرمانو باندې زموږ د عذاب د راتګ مخه نشي نیول کېدی. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. د مخکینۍ خلکو په دغو قیسو کې د پوهې لرونکو لپاره عبرت دی. دا څه چې په قرآن کې بیانیږي دا سختګي خبرې نه دي، بلکې کوم کتابونه چې له دې نه مخکې راوړل شوي دي د همغو تصدیق او د هر شي تفصیل دی او د ایمان راوړونکو لپاره هدایت او رحمت.